گرانو مینوالو السلام علیکم دوستانو اوس تاسو یو ویډیو کلیپ وکړه چې په هغه ویډیو کلیپ کې میوزیک ډایرکټر شاکر زیب نوشروی کوم چې د پښتو سینما او د پښتو فلمونو یو زبردست او کامیاب میوزیک ډایرکټر دی. هغه د یو پښتو فلم د غانې په کمپوزینګ کې مصروف دی او په غانې کې یو ټکی بار بار راځي، الا بادشاه شوم چې گدا شوم. دا څه شی دی؟ نن به دوستان مونږ په دې موضوع خبره کوو، خو دا غي نمک استاد خدمت کې درخواست دی کوم ملګرو چې سپور زمونږ چینل نه دی سبسکرایب کړی، تازه ترین ویډیو غانو د لپاره اپډیټ د لپاره زمونږ چینل لازمی سبسکرایب کړئ چې زمونږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټیم باندې ضرورت وي. ګرانو دوستانو، الا بادشاه شوم چې کدا شو دا د نن سمو د مخ کې په سوشل میډیا باندې په فیسبوک باندې هدایتکار ارشد خان د خپل یو فلم اعلان کړو چې دا فلم به د شاهد فلم پروډکشن نه چې کوم دا پیش کیږي. د فلم نوم به الا بادشاه شوم چې گدا شوم، او په دې فلم کې به ټایټل رول سپر سټار شاهد خان ادا کوي. د دې فلم غالبا سلګ مو تک شوټینګ خوم شو، خو بیا د دې فلم شوټینګ ادري ده. خو تازه ترین اپډیټ دا دی، تازه ترین بریکنګ نیوز دا دی چې هدایتکار ارشد خان به ډیر زر په دې فلم باندې خوم کار شروع کوي، ځکه چې د شاهد فلم پروډکشن پښتو فلم اعلان جنگ په بوکس آفس باندې زبردست کامیابی حاصل کړی ده. په لوی اختر دا فلم ریلیز شو. دوستان تاسو ته پته ده چې بوکس آفس باندې اعلان جنگ سپر هټ ثابت شوی دی. په دې وجه شاهد فلم پروډکشن به ان قریب د خپلو فلمونو د شوټینګونو آغاز کی چې په هغې کې سره جوړه، او دا دویم فلم د کوم فلم چې تاسو ته مونږ نوم واغست، الا بادشاه شوم چې گدا شوم، د دې به هم شوټینګ شروع کیږي، او د دې فلم میوزیک ډایرکټر شاکر زیب نوشروی دی. ګران دوستانو، بریکنګ نیوز جو پیرا تاسو سره بیا شیر کول غواړو چې د اعلان جنگ د سپر هټ او بلاک بستر کامیابی نه پس خدایتکار ارشد خان بډی سر د خپلو فلمونو شوټینګونه شروع کړي چې په آی کې سره جوړه، او بل دویم فلم الا بادشاه شوم چې گدا شوم د دې شوټینګ بډی زر شروع کیږي. دوستانو، بریکنګ نیوز مونږ تاسو سره شیر کو، خو تاسو خدمت کې درخواست زمون چینل لازمی سبسکرایب کړئ، تازه ترین ویډیو غانو د لپاره، بریکنګ نیوز د لپاره. ډیر ډیر مننه، ډیر ډیر شکریہ. اجازه غواړو. د الله په امان.